سلطان محمود غزنوي جومات په 440 هجري کې تعمیر شوی و. دا جومات د پاکستان د ټولو نه زوړ جومات دی. کله چې محمود غزنوي راجاګیره ته ماتې ورکړو او سوات یې قبضه کړو نو د راجاګیره د قلعې په خوا کې د جومات د تعمیر حکم ورکړو او دا جومات د حاکم منصور سپهسالار نوشګین په نگرانۍ کې جوړ کړی شو. د پاکستان د ټولو نه زوړ جومات په 1985 کې د اټلی آثار قدیمه ماهرینو دریافت کړی و چې د سوات د عوامو دپاره د یو تحفې نه کم نه دی. د دې جومات ډانچه ډیره په مهارت جوړه کړې شوې ده او د هغې وخت بهترینه کارکردګي په نظر راځي. په دې جومات کې د اوداسه ځای، د قرآن د لوستلو مقام، د ماشومانو دپاره درسګاه او نور هم ډیر ځایونه موجود دي. انسان چې کله د جومات دغې ښکلا او مضبوطوالي ته وګوري نو ګوته په خوله پاتې شي. इधर वज़ू का भी इंतज़ाम है, ठीक है. इन लोगों ने बड़े दूर से, ठीक है, इसका पानी का अरेंजमेंट किया है, तो हमें बहुत खुशी हुई है इधर आके. तो हमने देखा है कि आज से बहुत पुराना मस्जिद है और अभी भी इसकी दीवारें माशाल्लाह देखें तो बड़ी खूबसूरत हैं और सेहन भी बहुत खूबसूरत है. इन लोगों ने इनको बहुत महफूज किया हुआ है और इसकी देखभाल कर रहे हैं. خپل ډیر غټ ځای دی دا او ډیر پیڼه پیڼه دیوالونه دي. لاندې نه که تاسو وګورئ راځئ نو بالکل د قلعه بالاحصار په شان هغه داسې ګول ګول ځایونه پکې جوړ دي او ډیر ښکلې سیړیانې یې کړي دي. نو که زه ویم که چا نه یې لیدلی ځکه زیاتره خلک دغه جومات ته پورې راشي، تاریخي جومات دی محمود غزنوي، نو بیا د هغې نه بره ورته لاره نه ده معلومه. نو ډېره ښکلې لارې ورته هم جوړه کړې ده او ډېر ښکلی تاریخي یو ځای دی او هغه د دې چې کوم دیوالونه دي په خپل صحیح حالات کې موجود دي. زر کاله زوړ دا جومات په 28 مارچ 2010 کې د پاک پوج په نگرانۍ کې باقاعده د عبادت دپاره کولاو کړی شو. شهاب خان، MP نیوز، سوات.